تولو نمونانا آلانو دا آمن شاہزادا کرانو خدای پاک حضرت عیسیٰ علیہ یو نم ورکڑے دے چی دا تولو نمونانا آلہ دے کا خدای پاک حاغلا دا سی رتبے دا پرچون کڑے دے نمون سو کیے چی دے مخالفتو کو جواز خدای پاک سم جاج آغستے شی جواز خدای پاک دا یو بنی آدم اصلی رتبے نا خبر دے او خدای پاک حضرت عیسیٰ چون کڑے دے چی دا تولو بنی آدمو نا ممتاز رتبہ اولری هر سمرا چه مونگ دا حضرت عیسیٰ پاک لیز دکو همرا مونگ تخکارا شی چه خدای پاک حاغا ولی دا نورو نزیاد خوخ کرده ده مونگ دا خدای پاک دا انتخاب ستاینا که ولی شی حضرت عیسیٰ تا دیر لک بناور کری شوی دی دا زکا ده چه پده که یو لکب هم دا سه کامل نده چه دا آغا پورا شخصیت بیان کی دا حضرت عیسیٰ شخصیت سوچا او خا پوحان او میرابان ده یو اڑخلا هغه اختیار او اصلاح کارا کرده ده او بل اڑختا ترس او پوها هغه کامل ده هغه بلکل هغه شان ده څنګه چې خدای پاک غوښتل چې ټول بنی آدم داسې وي هغه زموږ دپاره مثال او یو نمونه ده هم ځکه خو خدای پاک هغه لا د ټولو نومونو نه اعلی نوم ورکړو هغه د خدای پاک د راستبازی او د لوی عکس ده ګرانو نن به موږ د هغه د دې خاص لقب باندې غور کوو چې امن شاهزاده ده امن چرته ده د نبیانو د کتابونو نه دا کلام واوره یرمیا نبی وایي د سلامتی او د شفا وخت انتظارو خو هیڅ فایده و نه شوه خو یره ښکاره شوه دا خبره موږ ته هم دغه شان نه ښکاري څه امن چرته ده داسې ښکاري چې زموږ نه ګیر چاپیر جنګونه او نفرت مصیبتونه او عذابونه دي داسې ښکاري چې خلک د امن نه زیات جنګ خوښوي دا یسایا نبی کلام څومره ریښتینی و دا هغوی ګامونه دا بدا له طرفه منډې وهي او هغوی د بې ګناهو وینې تویولو کې بیړه کوي دا هغوی خیالونه دا بدعملی دي تباهي او علاقه دا هغوی په لارو کې دي او هغوی دا سلامتی الله نه پیژني او هغوی په لارو کې انصاف نشته هغوی ځان دپاره کوږ لار سازوي هر څوک چې په هغه لار ځي سلامتیا به نه ویني هم ځکه خو انصاف زموږ نه لرې دی او صداقت موږ لا نږدې نه راځي موږ د رڼا انتظار کوو خو ګوره تیاره ده او رڼا نشته خو په تیاره کې ګرځو هر کله چې جنګ د خلکو خوښ وي رڼا اډو کیدی نه شي هغوی چې قتلونه کوي هغوی دپاره کلاره نشته ګرانو خدای پاک بنی آدم د جنګ دپاره نه پیدا کړی خدای پاک د امن خدای دی دا داود نبی په معرفت دا خدای پاک دا کلام واوره بدی پریدا او خوکا دا صلح طالب شا او دا هغه پیروي کوه کامل سړی باندې نظر وکا او راستباز لا وګوره ځکه چې دا صلح ملګری بنده دپاره اجر دی او حضرت سلیمان هم دا مشوره راکړه چې بختور دی هغه سړی چې حکمت پایي او هغه د مارجان نه زیات بېقیمت دی د علم لارې دا خوشحاله لارې دي او دا هغه ټولې لارې د امن لارې دي
امن دا خدای پاک لار ده. یو عاقل او راستباز بنده د جنگ په ځای د امن لټون کوي. ګرانو، د امن د شاهزاده لوز شوی دی. لومړی بنی آدم چې خدای پاک پیدا کړی و جنګیالی نه و، خو هغه د امن بنده و. په خپل ګیر چاپیر هر چا سره په امن به اوسېده. کله چې لومړی بنی آدم د نافرمانۍ سره د خدای پاک ګناه وکړو، نو تباهي او جنګونه راغلل. هم هغه وخت نه زموږ دنیا د لالچ، د کینې، د نفرت او د حسد د لاسه ریزه ریزه شوې ده. خلک د څیزونو پسې جګړې کوي، هغوی کې قناعت او کلاره نشته. نو خدای پاک د امن پیغام موږ ته څنګه رسولی شي؟ اګرانو، خدای پاک موږ له د خبرداری او هدایت دپاره ډېر نبیان راولېږل، خو دې سره امن را نغی. خدای پاک د بل چا د رالېږلو فیصله وکړو. څوک چې د نورو بنیادمو نه مختلف وي، نو خدای پاک حضرت عیسی راولېږلو. حضرت عیسی د لمړي سړي آدم پشانو او عیسی د امن بنده و. عیسی د هغه بنیادم چې خدای پاک مدام غوښتل کامله نمونه و. د حضرت عیسی د پیدایښت نه ډېر کاله وړاندې د هغه پیشګوی داسې شوی و: زموږ دپاره یو زوی پیدا شو، موږ له یو زوی بخلی شو، او سلطنت د هغه په اوږو به وي، او د هغه نوم عجیب، مشیر، خدای قادر، د ابدیت پلار، او د سلامتی شهزاده وي. د هغه د سلطنت د اقبال او د سلامتیا سه انتها به نه وي. خدای پاک د امن شهزاده ته رالېږلو خیال وکړو. ګرانو، د امن شهزاده راغلو. د حضرت عیسی د پیدایښت نه لږ وړاندې خدای پاک د هغه په حق له دا پیشګوی وکړو. خدای دې تبارک وي، ولې چې هغه په خپل امت نظر وکړو، ولې چې آسماني مر په زموږ راغلی و چې په هغوی وځلېږي چې په تیاره کې او د مرګ په سوره کې ناست دي، چې زموږ ګامونه د سلامتۍ په لارې روانې کړي. ګرانو، هغه اطمینان چې حضرت عیسی راکوي جور او باطني اطمینان دی، او دا اطمینان هغه دی چې د خدای سره نږدې پیژندګلو سره راځي. حضرت عیسی د دې نږدوالي تر سره کولو او خدای سره زموږ د روغې دپاره راغی. یو ځل چې موږ د دې باطني اطمینان خوند واخلو، نو زموږ دننه انتشار به ختم شي. موږ کې تسلا او اطمینان به پیدا شي. موږ به د یو مایوسه، ناکلاره او نفرت کوونکې بنیادم نه د امن تبه لرونکې بنیادم جوړ شو. حضرت عیسی موږ لپاره دا هر څه کوي. هغه موږ له د خدای اطمینان راکوي. د جنگ او د جګړو ختمولو هم دغه یوازې طریقه ده. هر یو بنده د خدای سره روغه وکړي، او هیله به هغه نورو بنیادمو سره په امن اوسیږي. ګرانو، د سلامتۍ عادت نه یوازې د بنیادمو تر منځه دی، خو موږ خپل زړونو کې هم د دې عادت لرو. زموږ په زړونو کې اکثر ناکلاره وي، غمونه او جنګونه وي. دا زموږ د ګناهونو او د جرم د احساس سره وي. کله کله زموږ زړونه د طوفانونو ډک وي، او موږ له د امن عادت وي. د حضرت عیسی د قبلولو لمړی قدم تاسو له د خدای اطمینان راوستی شي. ګرانو، کله کله دومره ژور غم کېدی شي چې د تیارې په شان دی. غم او افسوس دومره سخت کېدی شي چې موږ د ژورې تیارې غوندې په ځان کې ډوب کړي. زه یو سړی او د هغه ښځه پېژنم، څوک چې خپلو دریو بچو، یعنې دوه لوریانو او یو وړوکي زوی سره د شپې په سفر روان و. او تاسو به خبر یې چې حادثې څنګه پېښېږي. هغوی ته مخکې نه راتلونکو لیټونو له کبله څه ښکاره نه شو، خو هغوی ته مخامخ یو ټریکټر او ټرالی وه چې لیټونه نه و. د مخکې نه راتلونکي لیټونو له کبله زما ملګري د ټریکټر شا سره ګاډۍ وجنګولو، او د هغه درې بچي پټکې مړ شول. ښځه سخته جوبل شوه، او تر نن ورځې پورې ګوډه ده. هغه په خپل هم زخمي شوی و، او د هغه نه وینه روانه وه، او په سړک ودرېدو چې څوک کې سار کړي او څه امداد واخلي. خو ګاډي بې د ودرېدو تیر شول. هغه وایي چې دا وخت زما د ژوند د ټولو نه لویه تیاره وه. کله چې ما نه وینه روانه وه، او د جوبل شوې ښځې او مړو ماشومانو سره مې د امداد دپاره زارۍ کولې. په حقیقت کې هغه وخت ډېره تیاره وه. هغه د شپې وه، خو هلته تیاره وه، خو د ټولو نه لویه تیاره د هغه په زړه کې وه. هغه ګاډۍ چلولو، هغه قصور وارو. اگر که د ټریکټر ډرایور باندې زیات الزام لګېدای شو، خو بیا هم زما ملګری د خپلو بچو د مرګ ذمه وارو.
زما ملګری ما ته دا هغه سات د درد په باره کې وویل چې څومره زیات غم و، خو هغه پرې لکه د تیارې خور شو. په سړک تیاره وه، د هغه په روح کې تیاره وه. بیا په تیاره کې یو ګاډی ودرېدو او یو سړی راووتو. هغه وویل، زه یو ډاکټر یم، زه به ستاسو امداد وکړم. د هغوی ښکلي بچي د سړک په غاړه مړه پراته وو، او زما ملګری او د هغه ښځه میلیونو لرې اسپتال ته بوتلی شول. هغه سړی او د هغه ښځه اوس ژوندي دي، او په زړه کې کلاري او خوشحالي لري. هغوی نورو ته هم کلاري او خوشحالي راولي، خاص هغوی له چې د مینورو د جدایۍ تکلیف یې زغملی وي. د هغوی د کلارۍ او بری څه راز دی؟ زه به تاسو ته هم د هغوی په ټکو ووایم. دا په عیسی مسیح زموږ د ایمان سبب دی چې په سخت وخت کې عیسی مسیح زموږ د پاره د دنیا رڼا وه. زموږ په لوی حاجت کې عیسی مسیح خپله کلاري او زور راوړو. یو ځوان عرب ګرانو، د شام په ملک کې دوه کسانو په منځ کې سخته جګړه وشوه. په هغوی کې یو کس دومره په غوسه شو چې د بل کس د وژلو نیت یې وکړو، خو چې کور ته روانو نو په لاره کې د چا نه د انجیل شریفی نسخه په بیه واغسته چې د هغه سړي زړه خوشحاله کړي چې خرڅولو. هغه شپه چې هغه اوده کېدو ته تیارېدو او جامې بدلولې، نو هغه ورکوټې انجیل شریف د هغه جب نه لاندې وغورځېدو. دې ځوان انجیل شریف چت کړو او لوستل یې شروع کړل. هغه وویل، کله چې ما انجیل شریف لوستلو نو زه هغه ځای ته ورسېدم چېرته چې لیکلي دي چې تا اورېدلی دي چې پخوانو ته ویلي شوي وو چې خون مه کوئ، خو زه تاسو ته دا وایم چې څوک خپل ورور ته غوسه کېږي هغه به د عدالت سزاوار وي. نو ما ته را یاد شو چې زما په زړه کې خو خپل دښمن دپاره کرکه او بدي ده، او کله چې ما دا لوستل نو زما په زړه کې ناکلاري نوره هم زیاته شوه، تر څو چې ما دا ټکي ونه لوستل چې اے خواري کوونکو او د بار لاندې ځپلي خلکو ټول ما له راشئ او زه به تاسو له آرام درکوم. زما چغ په ځان واخلئ او ما نه یې زده کړئ، ولې چې زه حلیم یم او په زړه کې غریب، نو خپلو ځانونو دپاره به آرام ومئ. بیا خو زه په چغو شوم، اے خدای پاکه په ما ګناګار رحم وکړه. هماغه ساعت زما زړه د خوشحالۍ نه ډک شو او ټول کینه او کرکه دې لاړه. هماغه ورځ نه زه یو نوی بنی آدم جوړ شوی یم، او زما خوشحالي د خدای پاک کلام لوستل دی. ګرانو، خدای پاک د دې ځوان ژوند بدلولو دپاره خپل کلام په کار راوستو.